اوس موږ سره موقش دی د الله درازي کولو، موقش دی د منزه، موقش دی د عبادت، موقش دی د هر قسمه عمل چې ته په الله ته نږدې کېږي، موږ سره موقش دی چې دغه ارمان کوي د قبرونو والا. د قبرونو والا خبرې نشي کولی او نه الله هغوی له دا طاقت ورکړی دی، خو که چېرته دوی خبرې کولی شوی که نه او تپوس دي کړی وی چې د دې یو پیر سبحان الله ویلو باره کې تاسو څه وایئ، نو تاسو ته به قدر ښولی وی چې دوی هغوی څومره ارمانونه کوي. د هغوی دکه ارمان دی چې موږ د دنیا کې پاتې شوی وی یا موږ ته موقع راکړی شوی وی او موږ نور نیک اعمال کړی وی، او هغه موقع نن ما سره مشتي او تا سره مشتي. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم یی چاله الله اوږد عمر ورکي، ورسره ښایسته عمل ورکي، نو دا خوش قسمت انسان دی. ځکه چې اوږد عمر او انسان بد عمل وي، نو دا الټه په ده باندې وبال شو، الټه د ده دپاره نقصان دی. او اکثر خلک چې کله یو بل ته دعا کوي هم دا مقصد یا الله اوږد ژوند ولا ورکي. صحیح ده اوږد ژوند ولا ورکي، خو اوږد ژوند هغه فایده مند دی چې په هغې کې د الله سبحانه وتعالی بندګي وشي او په هغې کې د الله سبحانه وتعالی د رضا د حاصلولو دپاره کوششونه وشي. نو ټولو ته دا نصیحت دی، وروڼو ته هم او خویندو ته هم، چې راشئ نن هغه موقع موږ سره شتي، نن موږ سره وخت شتي، نن موږ سره هغه ژوند شتي، نن موږ سره روغ بدن شتي، نن موږ سره ځواني شتي، او نن موږ سره مال شتي. د هر څه غنیمت وګڼئ.